مانا سوالو کا چې تاسو څه تاسو مو څه کړی نو واقعي لکه ډیولپمنٹ لپاره ډیولپمنٹ مو څه کړی دي ټول کار کړی ان پی والا کړی یونیورسيټي خو جوړ کړی کالجونه خو جوړ کړی روډونه خو زه درته وکم تاسو یو روډ د انډس هایویز په هغه ورستلې مجیدا سره هغه د سره نه د مرکز خلک مرکز سره د اوس مې منځوري اخیسته ده چې مرکز سره په دې هم خبره کوجی زه په تلې مډیر خطرناک او ما وکړه دا ګوره چې وزیر اعلی ما په پی سی کې سیمینار وکړ وزیر اعظم مې راوغوښتو صدر مې راوغوښتو گورنر زه څلور ورځې او ما د دې صوبې وسایل دنیا ته کېښودل په هغې کې آیلینډ ګیس مو کېښودو ټوریزم مې کېښودو او زبردست کمپنیان راغلې او زما په کوهاټ په هانګو په کرک کې د آیلینډ ګیس پیداوار دا ستاسو د ټیم دا ما کړی دغه ایکسپلوریشن شروع شي ما راوستي دي اګریمنټونه ما کړی دي مول کمپنی ما راوستي دا ورسره کړی دی نن د ستاسو بیټه د هغې نه 37 ارب روپۍ راځي بالکل راځي که نه بالکل راځي او ګیس دومره زیات بلکې سیوا کېږي هر کال د 37 ارب په بره تاسو به 60% آئل پروډیوس کوي ملک ته دا د ایم ایم اے اکرم خان دورانی په حکومت کې دا راغلی دي ما ملکان 3 جوړ کړی دی او دا تاسو شروع کړی مو دا ملکان 3 ملکان 3 ما افتتاح کړی ها بالکل خو سره 3 ارب تلو ما ریپورټینګ ما 3 ارب روپے نن خزانه ته راځي دا غینا 3 ارب روپے راځي 81 میگاواټ بجلی پیدا کوي ما 10 میگاواټ بجلی په آغا نرخ باندې انډستری سره ماهده ده چې انډستریز والته جوړیږي بالکل آغا زمانه بعد ما 25,000 زمکا د مردان ابيزي اریګیشن سکیم دا خو د حیدر خان سکیم دا زموږ د کلی دی کنه ګوره دا اګریمنټ وګوره دا د افتتاح په وخت کې شوی دی د دې سکیم نه به 25,000 راځي دا زما اګریمنټ ساده ده ملکان 3 والا ملکان نه بالکل هغې نه بعد د دې دا د ملکان 3 سوا د بایزه اریګیشن سکیم دا خو د هغې حصه ده کنه دا د هغې دوم جز دی په هغې پروګرام کې دی د هغې فنډینګ دی ورته اوس دې راشه په دې بنیاد چې په دې صوبې مختلف حکومتونه تیر شوي دي او د بجلی منافع چې ودا د دې خلکو نه چا نه دی ایستې او 6 ارب روپۍ به ورکوله 6 به ورکوله او هغه به نه ورکوله هغه به داسې ورکوله چې جون کې به ورکړه چېرته په اخر کې نه به ورکوله 3 به ما وابډا او مرکزي حکومت کیلک او جرګه مې وکړله 2 سال سان زما 2 د دوی او بیا مې جسټس اجمل میاں د سین ما خوښ کړی هغه مې سربراہ کړه کمیشن او زما په حق کې هغې فیصله وکړه 110 ارب روپۍ زما کلیم 110 ارب کلیم ٹھیک شو جی 37 ارب ولیکا 110 ولیکا او 103 ارب دغه شلو تاسو مرخله او جمع کا 110 نو 10 4 140 ارب 140 ارب او بیا زمانہ د نمونه نه علم چې چا لیټ کړی چې کدا تاسو ورکړې مې مینه به دا حکومت څوک ګټي مشرف دې کې اګریمنټ وځي خدا پیسې چې بیا نه درکوله 25 ارب روپۍ نامې ما سره شته چې مشرف ته چا خو زما چې په یو کال کې به دا 100 ارب تاسو ته پوره کوي او دا برا کوي دا اګریمنټ دی په دې کې دا هم لیکلي چې یو فارغ به کوټ ته نه ځي دا اګریمنټ سره او د دې باوجود وبډا لاړله د مرکزي حکومت او د مشرف په اشاره باندې چې هغه ځنه سیاسي خلکو مجبور کو چې دا پیسې مه ورکوه دا خو داسې ډیولپمنټ به راولي چې دا حکومتونه به هغه پیسې اوس هم پینډینګ دي که نه جي 75 ارب راغلی حیدر خان ته ښه دا حیدر خان بیا ځکه 75 ارب روپۍ راغللی این پی ګورنمنټ کې او 35 ارب روپۍ راغلی تحریک انصاف والو ته دا تپوس وکړه چې زما په وخت کې 4 یونیورسټیانې ایگزسٹنگ سلور وی یو پشاور یونیورسٹی ہزارہ یونیورسٹی یو پشاور ایگریکلچر انجینئرنگ سلور ما په وخت کې کوهاټ کې یونیورسٹی رااله ملکن رااله پېښور کې مې خواتین یونیورسٹی جوړه کړه او میډیکل یونیورسٹی میډیکل کالج میں میډیکل یونیورسٹی کړه بنو سائنس ټیکنالوجي یونیورسٹی میں جوړه کړه او ما د پولیس 1200 کنال نوکا ورکړه وفاق ته نوې جدید انجینیرینګ یونیورسٹی د چرسدې سره ځمکه پرته ده اګریمنټ مې ورسره وکړ خلاص ته ځمکه 1200 ځمکه مې هایر ایجوکیشن ته ورکړې د پولیس ډپارټمنټ ځمکه ده دا خو دغه ولا د پېښور سره ولا خونه ده نه دي د پېښور سره د چرسدې او شبقدر سره پرته ده نو هغې باندې چې زه لاړم چا یونیورسٹی نه راوړه او ما انتقال په صرف په دې کړی دی چې دا ځمکه به هغې وخت کې د هایر ایجوکیشن سره چې ما ته یونیورسٹی جوړوي بل پرپز دپاره نه اوس
زه چې راغلم 90 ډیګري کالجونه وو په صوبه کې او زه چې تلم 104 مې نوي جوړ کړل او په لکه 154 میں شو نوې ریکارډ راووته 104 ما نوي جوړ کړل بیا جی په دې کې حسن خان دا زمونږ کلچر داسې دی چې خلکو به دا بچو ته د کوئی ایجوکیشن اجازت نه ورکړي بالکل بالکل یوه مې ورته جوړه کړه خواتین یونیورسټي او یو مې په حیات آباد کې سیپریټ میډیکل کالج د زنانهو دپاره جوړ کړی بالکل کوهاټ کې مې میډیکل کالج جوړ کړو ستاسو وخت کې سیدو میډیکل کالج سیدو میډیکل کالج میں بلډینګ هم جوړ کو اپګریډ مې هم کو ګومل لیول مې هم جوړ کړی او ما ټول ما په پېښور کې دي په کارډیالوجي یو یونټ ته په ایل آر ایچ کې اخو جی وسه پورې لاندې دی جوړ او ورته دا ما کار خو نه دیکھا ما جی دا فیډرل گورنمنٹ دا په 50% باندې حیات آباد کې کارډیالوجي سنټر جوړ کو شروع کو زما ورځ اخیری ہے کارو کڈنی سینٹر نہ کو جوڑ دیجیے کڈنی سینٹر کو ما جوڑ کرے کڈنی ہسپتال پکے گردی بدلے کی داؤں ما جوڑ کرے کارڈیالوجی پشاور کارڈیالوجی حیات آباد کی دے کمپلیٹ شوز اس کمپلیٹ شو نہ دا یو پشاور کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ سے جوڑی گی دا ما شروع کرے نہ وہ سب پوری چلا جوڑ نہ دیا ولی نه جوړ دا د دوه حکومتونو د پوسو کده د موجاول دی تیر شوی نه اوس دې حکومت صدا ماته اطلاع راغلی ده چې دا دوی خپل خلکو ته پرایویټایزیشن کې ورکوي خو موږ په دې احتجاج کوو ما ته رپورټ راغلی ده اوس دي ما په وخت کې ډیولپمنٹ ګوره ما په وخت کې فری بکس میلاو شول بچو ته په چا په وخت کې نو میلاو میټرک او اف پورې دا ایجوکیشن تبدیلی چې رااله دا زمونږ حکومت و مونږ غریبانو خلکو ته په کالجونو او سکولونو کې کتابونه مفت زمانه او یو کال وروستو پنجاب شروع کړی دی تاسو دا ریکارډ وګورئ ما مخکې شروع کړی هغه وروستو شروع کړی هغې به پړه لیکه پاکستان پنجاب ورکوو ما ته هم چا ووایي چې ته ولې نه ورکوې نو ما چې په هغې باندې ستاسو هغه ریټ راواخیستل چې تاسو به زموږ نه څومره پیسې نو زما په کتابونو خرچې نه هغه ډبل و نو ما دا زما د وس کار نه دی ما په جیل کې جی اصلاحات کړي په پاکستان کې نشته او په خپل لړ شنو گزاره خو وکي کنه نه جی هغه کې ما دا کړی دي چې سلور جیلونه دي سنټرل یو بنو جیل یو ډیرو دی یو هریپور دی یو پېښور دی هغه کې جی ما د 5 سال نه 25 سال قیدیانو لپاره سیپریټ 15 کمرې بار جوړې کړې دي چې مخکې به کوارټر هغه ته بخدا راشي او درې شپې به ورسره کوي درې فیملی سره لپاره دا په بار ملک هم نشته دا زمونږ هغه اسلامي و دا ما له علما نه تپوس وکړو چې که یو سړی دی هغه جرم کړی دی خو شرعي حق خپلې ښځې ته نشي ورکولی د ښځې په کوم قصور ده یا ښځه د جرم یې کړی دی خو د خاوند یې شرعي حق شته په کوم دی نو یې لو مې کړل اوس راځي ډولۍ راځي جیلونو ته اوس هم دي که نه او جی څوک یې ختمولی شي قانون نه جوړ کړی دی قانون نه جوړ کړی دی داسې خو نه دی جی بیا جی اوس ډولۍ راځي قیدي ته جیل ته ډولۍ راځي نکاح په جیل کې کېږي او زمونږ پښتنو کې بداو چې دشمنیانې به زیاتې 15 کاله بعد بچې دی راتله بوډا سړی و بچي به یې نه کېدل واده په دویم کال به قتل وکړو تاسو انډسټریز پالیسي راوالی ایګریکلچر پالیسي راوالی چې زما په وخت کې کومه جوړه شوې ده ما خو جی هغه تبدیلي راوستې وای چې خلکو ورته منتظر او دا نوې تبدیلی چې دا تبدیلی خدای دپاره نه نه هغوی خو وایي چې مونږ ډېره تبدیلي راوستې چې دا ابنو کې تاسو کسان نه وستي وجوړ چې هغوی دوی چې نشته تاسو ته به زه یو کتاب ما جوړ کړی دی او په لایبرریانو کې دی او زما 15 کاله د حکومت منصوبې دي پکې 2 میوزیم و 3 15 ما په وخت کې جوړ شوي دي ښه میوزیم اندغه باندې مونږ ته یې وي چې دا به دوی دا څیزونه ماتوي ځکه چې زه خو طالب راغلی نو ما د 3 په ځای 15 نوي جوړ کړل سنلي نه تپوس وکړه ویسي دی نمردان یونیورسټي زما ورته هلته ډي جي کړی یو سوات کې کو یو ما په خیال مردان کې یو بنو کې شو یو په مردان کې شو یو په پېښور باندې اپګریډ شو 15 مې نوي جوړ کړي خو خبرې به کوو اوس دي مونږ کمی څه ده مونږ هغه میډیا باندې هغه شی داسې نه وچلو چې هغه دومره پروجیکشن شوی ولې مې نه وچلو ما افضل خان راغوښتی و هلته زما سره انفارمیشن سیکرټري نو هغه به ډېر راته ووایي چې ته ما ته پیسې راکړه د ایډورټایزمنټ دپاره ما به وایي چې زه په ډیولپمنټ کې ولې نه ولګوم
اوس دی راشه 10-15 کروڑ دلته لګیا نو هلته کې پیسې کار کېږي. زمونږ په وخت کې دي پېښور کې د تلو ځای نه و، د سرکولر روډ ما ورته ایستلی دی چې د اوس ازادي ده او خلکو باندې ځي. زه د تاجرانو شکریا ادا کوم چې هغې ما ته خپل دوکانونه وران کړل، کورونه یې راته وران کړل. دا دوی چې ډولونه په غږوي دغه یو هغې پل یې جوړ کړی دی حیات آباد کې، دا ملک سعد والا ما جوړ کړی. نو داسې یو شی دي نشته دی. پولیس اصلاحات چا نه دي کړي دي. پولیس کې اصلاحات لومبي ځل شاهید پیکیج ما ورکړی دی او ما د علما نه راواخیسته چې ایوریج عمر دې وخت څه دی چې 60 سال. ما په وخت کې فیصله ده چې که چېرته پولیس والا شهید شي 60 سال پورې به د ده ښځه تنخوا لي. ښه ده ستاسو په وخت کې دا جی ما کړي دي، دا خو دوی ته ما تیار فیزونه پرېښودي. دو خو یو امینډمنټ دا کړی دی چې پیسې کمې وي بیا حالاتو سره زیاتې کړي. شهید پیکیج چې دی دا ما ورکړی دی، دې نه مخکې نو چې 60 سال پورې به د ده په نام خو یو شی دی د ده په نام به بل سړی برتي کېږي ناسم خان. دې کې لکه ستاسو دا دی چې کوalition MMA سپک پاټۍ هغې دغه پکې نو هغه ټینګ تو سره جماعت اسلامي والا مو څه کمټمنټس هم کړي وغې باندې تاسو منځ کې چې کوم دی یو میں گزارش کروں گا جناب فضل علی صاحب کو جو کہ جمعیت علماء اسلام کی نمائندگی کر رہے ہیں، سابق صوبائی وزیر تعلیم بھی ہیں، ان کی مادری زبان بھی پشتو ہے، لیکن ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ کتنی خوبصورتی اور اختصار سے اپنا موقف بیان کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب حمید میر صاحب. یہاں پر مختلف سیاسی جماعتوں کی تعلیم کے حوالے سے ان کا نقطہ نظر بیان ہوا. میں تو سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم تو تعلیم کو عبادت سمجھتے ہیں جی، اور 2002 سے 2007 تک ایک ذمہ داری ہمیں سونپی گئی تھی ایک صوبے کی، تو وہاں پر جو اصلاحات ہم نے کی تھی اس کا مختصر سا خاکہ ذرا آپ کے سامنے بیان کروں گا. سب سے پہلے ہم نے سارے صوبے کا جائزہ لیا تو اس وقت ہمارے 15 لاکھ بچے تعلیمی اداروں سے باہر تھے. تو یہ جائزہ ہم نے لیا کہ بچے کیوں اسکول نہیں آتے. تو اس کا بنیادی سبب جو تھا جو ہماری غربت ہے اور خاص کر ہمارے خیبر پختونخوا کا ایک بنیادی وجہ ہی تھی. تو یہ ہمارے منشور کا بھی حصہ تھا اور ہم نے مفت تعلیم کا اعلان کیا اور 12ویں جماعت تک سب سے پہلے ہم نے تعلیم مفت کیا. پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی سوچا کہ ہمارے بچے کتابیں بھی اپنے لیے نہیں خرید سکتے، تو ہم نے 12ویں کلاس تک باقاعدہ مفت کتابیں دینے کا اعلان کیا اور ہم نے دے دی. اساتذہ کی انتہائی کمی تھی ہمارے صوبے میں. 45,000 اساتذہ کی بھرتی ہم نے میرٹ پر کی، اور یہ میں اب بھی آپ کے ساری قوم کے سامنے چیلنج کرتا ہوں اور اسمبلی پر میں بھی میں نے چیلنج کیا ہے اور اب بھی کرتا ہوں کہ اگر کہیں بھی میرٹ کے خلاف ورزی ہوئی ہو تو ہمارے وقت میں تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں. تعلیمی نصاب کو عام کرنے کے لیے ہم نے رول میں باقاعدہ ترمیم کیا جی. وہ اگر آپ پھر تفصیلات لینا چاہتے ہیں تو میں بتاؤں گا. جماعت ششم سے 10ویں کلاس تک طالبات کے لیے 200 روپے وظیفہ ہم نے مقرر کیا، جس کا بھی تذکرہ ہمارے بابا صاحب نے کیا. اور بیک ورڈ ایریا میں 1,000 روپے الاؤنس ہم نے اساتذہ ٹیچر کو دے دی. 7,000 نان فارمل اسکول کا قیام ہم نے کیا، جس سے 5 لاکھ ہمارے بچے جو ناخواندہ تھے لوگ تھے وہ خواندہ ہوئے. 78 کالجز ہم نے بنائے. خواتین یونیورسٹی کا قیام، خواتین میڈیکل کالج، اور ہر اسکول میں کمپیوٹر لیبس. ایلیمنٹ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا قیام، فرنٹیئر ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا قیام، جس سے ہمارے بہت سارے لوگ وہ تعلیم یافتہ ہوئے. اور میں یہاں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ EMIS کے ذریعے جو ہم نے مینجمنٹ کیا تو اس وقت تقریباً 80% تک ہم انرولمنٹ کو لے آئے، اور 8 لاکھ بچے جو تعلیمی اداروں سے باہر تھے وہ ہم تعلیمی اداروں میں لے آئے. آئندہ کے لیے جو ہمارا پلاننگ ہے انشاءاللہ، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چند بنیادی باتیں ہیں، اس پر آگے ڈیبیٹ بھی کریں گے اور بات بھی کریں گے. اس حوالے سے ہمارے نظام تعلیم میں بہتری آ سکتی ہے. یہ تو ایک بنیادی بات ہے کہ ہم وہی لاڈ میں کھانے والا نظام تعلیم ابھی تک چل رہا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے مقاصد تعلیم اور تربیت اساتذہ کی کردار سازی، نصاب تعلیم کی اصلاح بحوالے مقاصد تعلیم، شرح خواندگی میں اضافہ کی ضرورت اور تعلیمی نصاب کی اہمیت،
सरकारी इदारों पर एतमाद की बहाली, इंतजामी ढांचा की इस्लाह, और इसके साथ साथ मैं ये कहूँगा, ये नहीं कहता कि 8% हम बजट में इजाफा करेंगे, इस तरह करेंगे, बल्कि तरक्यात याफ्ता ममालिक में 4% GDP का तालीम पर खर्च होता है। शुक्रिया, हम भी खर्च। शुक्रिया फजल अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, ग्रेट डिबेट का पहला राउंड खत्म हुआ है। इस राउंड में तमाम सियासी जमातों के शुरा ने तालीम के हवाले से अपनी अपनी पार्टी के मौक़िफ़ का इजहार किया। मैं जा रहा हूँ ब्रेक पे, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो डिबेट का दूसरा राउंड शुरू किया जाएगा। जाएगा नहीं, हमारे साथ। मेरा ख्याल है मौलाना साहब जो है आप जरा कहना चाह रहे हैं। बहुत मेहरबानी हामिद मीर साहब, जो नुक्ते बाबा साहब ने उठाए हैं, तो मेरे ख्याल में मैं उन्हें नहीं समझा सका कि मैं क्या कहना चाहता था। ये लिटरेसी रेट जो ये अभी फरमा रहे हैं, तो ये तो मैं भी समझता हूँ कि 72% है, फीमेल में 35% है, और मजमुआ कुल 53% इसके करीब है। मैं जो बात करना चाहता था वो ये बात थी कि ये 2004 में प्राइमरी सतह पर GER ग्रास एनरोलमेंट रेशो जो होती है EMIS के मुताबिक जो हमने वहां पर बनाया था, वो 70% तक जाना था, तो 80% पे चला गया। ये मैं बात बताना चाहता था, अभी शायद वो समझ होंगी। उसमें लड़कियों का 54% और मेल का जो थे 66% वो इजाफा हुआ था। ये तो एक बात हुई। दूसरी बात जो कॉलेजेस के हवाले से उन्होंने की, तो ये मैं साबित करूंगा, जहां भी चाहे तो मैं साबित करूंगा कि हमने 78 कॉलेजेस अपने दौर में 5 साल में पाकिस्तान बनने में के बाद 55 साल में 98 कॉलेजेस थे, और हमने 78 कॉलेजेस वहां पर बनाए। और ये जो वहां पर उन्होंने बात की यहाँ पर कि ये हमने अपने जबान में वहां पर तालीम और तदरीस शुरू किया, तो ये मैं भी समझता हूँ कि सारी दुनिया इस पर मुत्तफिक है कि तालीमी निज़ाम अपनी जबान में होना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ जो आपने यहाँ पर जो सवाल किया प्रोफेशनल ये सिस्टम के हवाले से, तो मैं गया वहां पर जर्मनी, वहां पर उन्होंने वो भी अपने जबान में तालीम देते हैं। यहाँ पर इराक में हमारा जो हमसाया है, उन्हें तालीम फारसी में जबान देते हैं, लेकिन उन्होंने उसके लिए सारे इंतजाम मुकम्मल किए हैं। वो इंजीनियरिंग का तालीम भी फारसी में देते हैं और मेडिकल का तालीम भी फारसी में देते हैं। यहाँ पर तो हम एक बेमकसद सिर्फ मालूमात को जमा करते हैं, रस्सी से न कोई उसका मकसद है। मौलाना मुझे ब्रेक पे जाना है, मैं ब्रेक पर जा रहा हूँ। अगर ब्रेक से वापस आऊंगा तो फिर आप जो और कहना चाहेंगे वो कहिए। और बाबक भी तैयारी कर रहा है, लेकिन मैं ये नहीं चाहूंगा कि ये सारी की सारी डिबेट आप दोनों ही जीत जूती से घर चले जाएं। बाकी लोग भी यहाँ बैठे हैं, उनका भी कोई हक बनता है। फाजिल मैं जा रहा हूँ ब्रेक पे, जाएगा नहीं मेरे साथ से। वेलकम बैक। ग्रेट डिबेट में वक्फे से पहले मौलाना फजल अली साहब ये बात कर रहे थे कि जर्मनी में जो प्रोफेशनल तालीम है वो वहां की जर्मन जुबान में होती है, ईरान में इंजीनियरिंग की और मेडिकल की तालीम फारसी जुबान में होती है। लेकिन इस वक्त एक सवाल ये है कि अब तो इटली जो है उसकी बहुत सी यूनिवर्सिटियां वापस इंग्लिश की तरफ जा रही हैं। इसी तरह चाइना और जापान की बहुत सी यूनिवर्सिटियां वो भी मिलियंस ऑफ डॉलर खर्च कर रही हैं, वो भी इंग्लिश की तरफ जा रहे हैं। तो मेरा आप सब मेहमानों से सवाल है, फरीद राजा साहब आप जवाब दे दें, कोई जवाब दे दे कि अब सारी दुनिया चाइना और जापान जिनकी हम मिसालें देते हैं वो इंग्लिश की तरफ जा रहे हैं, तो हम इंग्लिश को छोड़ के अगर उर्दू की तरफ चले जाएंगे तो फिर हमारा क्या होगा? बात मैं पूरा करना चाहता था जी, वो दरमियान में वक्फा आ गया। तो मैं यही अर्ज करना चाहता था कि ये जो अभी उन्होंने पुश्तों में वहां पर ये जो फरमा रहे हैं कि पुश्तों में वहां पर शुरू की है, तो ये तो दोबारा खैबर पुख्तनख्वा को उसी हालत में ले जाना है, क्योंकि सब कुछ अंग्रेजी में है और हमें समझते हैं कि अंग्रेजी इल्म नहीं है लेकिन एक जबान है जरूर। और आप अंग्रेजी को सपोर्ट कर रहे हैं? मैं अंग्रेजी को इसलिए सपोर्ट कर रहा हूँ इस वजह से कि अगर सारा सिस्टम वहां पर अंग्रेजी में हो और हमारे बच्चे सिर्फ 10वीं क्लास तक या 8वीं क्लास तक पुश्तो पढ़े तो आगे वो किया जाए। MMA की हुकूमत में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप आपस में बातचीत ना करें, जब आपकी बारी आएगी हर एक मेंबर की तो बात करना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि आपका सालाना बजट
تعلیم کا اور صحت کا 35 کروڑ ہوا کرتا تھا. MMA جب حکومت چھوڑ رہی تھی تو 1.25 ارب پر ہم لے گئے تھے. سن 47 سے MMA کی گورنمنٹ تک 80 کالجز بنے تھے. ہم نے 5 سال میں 87 کالج بنائے. دو 2002 تک 4 یونیورسٹیاں تھی. ہم نے 5 سال میں 5 یونیورسٹیاں بنائی. ہم نے میڈیکل کالجز بنائے. ہم نے خواتین یونیورسٹیاں بنائی. ہم نے دیہاتوں میں کام کرنے والے اساتذہ کرام کی تنخواہیں ڈبل کی تھی. ہم نے FAFC تک تمام کتابیں مفت دی تھی. ہم نے تعلیم مفت کی تھی. جنوبی اضلاع میں گیس جمعیت علماء اسلام نے دیا. آپ مجھے بتائیں کہ ہم جہاں تک گیس لے گئے ہیں آپ نے اس سے 1 فٹ بھی آگے بڑھایا ہے؟ میرے محترم دوستو، 2002 میں متحدہ مجلس عامل کی حکومت بنی. جمعیت علماء اسلام کے اکرم خان درانی چیف منسٹر بنے. انہوں نے مفتی صاحب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یہاں پر اقدامات کیے اور اس میں ایک بنیادی اقدام قرآن و سنت کی روشنی میں قانون سازی تھی. حسبہ قانون کا نفاذ کیا، لیکن اسٹیبلشمنٹ مکمل متحد ہو گئی. جنرل مشرف جو ایک ڈکٹیٹر تھا وہ سپریم کورٹ پہ چلا گیا اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے ان کی موافقت کرتے ہوئے حسبہ بل کو قرآن و پاکستانی آئین سے متصادم قرار دیا. ہم نے دوبارہ پاس کیا. ان کے تمام اعتراضات ہم نے ختم کر دیے. دوبارہ پاس کر کے بھی سپریم کورٹ نے ہمارے اس قانون کو غیر مؤثر قرار دیا. یہ ساری جنگ آج چل رہی ہے اور ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ اور بیوروکریسی قرآن و سنت کے حوالے سے اقدامات میں رکاوٹ بنتی ہے، لیکن ہم حوصلہ نہیں ہارتے، ہم جذبات میں نہیں آتے، ہم اپنا سفر جاری رکھتے ہیں. اور آج انشاءاللہ جمعیت علماء اس صوبے کی واحد طاقت ہے کہ صوبے کا ایک ایک بچہ، ایک ایک نوجوان، ہر بوڑھا مرد اور عورت اس بات کی امید میں ہے کہ جمعیت علماء آئے گی اور اس صوبے کو امن و امان کا نظام عطا کرے گی. میرے محترم دوستو، مفتی محمود نے بھی 9 مہینے حکومت کر کے ایک مثال قائم کی. اکرم درانی نے ایک حکومت بنائی جمعیت علماء کی قیادت میں. انہوں نے بھی ایک صوبے کو نظام عطا کیا، امن و امان عطا کیا. کوئی ناکے نہیں تھے ہمارے روڈوں کے اوپر. لوگ بغیر خوف و خطر کے سفر کیا کرتے تھے. کوئی فوجی کانوائے نہیں تھی. کوئی راستے میں کوئی فوجی جوان کھڑا نہیں تھا. کوئی پولیس کا ملازم کھڑا نہیں تھا. تمام لوگ آرام سے سفر کرتے. راستے میں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. آج پورے صوبے میں ناکے ہیں، بدامنیاں ہیں، انسانوں کے جان محفوظ نہیں. انسان کا خون اتنا ارزان ہے کہ پانی سے بھی زیادہ ارزان ہو گیا ہے. بدامنی کا دورہ ہے.
قبائل پہ کیا گزر رہی ہے، آپ پہ کیا گزری، سوات پہ کیا گزری، پورے ملک پہ کیا گزر رہی ہے، بلوچستان پہ کیا گزر رہی ہے، کراچی پہ کیا گزر رہی ہے، کیا قیامت برپا ہے کہ پاکستان میں کسی حکومت سے ملک کی حالات نہیں سنبھالے جا رہے۔ آج قوم کی امید ایک بار پھر جمعیت علماء ہے، اور انشاءاللہ العزیز جمعیت علماء اس ملک کی قیادت کرتے ہوئے پاکستان کے مقاصد کو، عوام کے حقوق کو، امن و امان کو واپس عوام کو دلانا چاہتی ہے، اور انشاءاللہ یہ عزم لے کے ہم نے اس قافلے کو آگے بڑھانا ہے۔ یہ عزم لے کر کے پی کے گورنمنٹ کی 5 سالہ کارکردگی کے نمایاں پہلو: صوبے کی تاریخ کے سب سے بڑے بجلی گھر کی تعمیر، تعلیم کو ترجیح میں رکھتے ہوئے بجٹ میں 20% اضافہ، 44 نئے کالجز کا تحفہ، پہلی ویمن یونیورسٹی اور گرلز میڈیکل کالج کا قیام، بڑے پیمانے پر نوجوانوں کے روزگار کی فراہمی کے لیے انڈسٹریل زون کا قیام، 20 ڈسٹرکٹس میں 600 کلومیٹر سے زائد سڑکوں کی تعمیر، بلا سودی بینکاری کی جانب پیش قدمی۔ یہ ہیں اس سنہرے دور کی یادیں جب صوبائی حکومت کی باغ ڈور متحدہ مجلس عمل کے ہاتھ میں تھی، جس نے حقیقی معنوں میں وی آئی پی کلچر کا خاتمہ کیا، جب صوبے کا سینئر وزیر لوگوں کے مسائل مسجد میں بیٹھ کر سنا کرتا تھا اور 5 اسٹار ہوٹلز میں سرکاری فنکشنز کو بین کر دیا گیا تھا۔ آبی ذخائر میں خود کفالت کے لیے صوبے کو 20 اسمال ڈیمز کا تحفہ دیا، تعلیمی بجٹ کو 0.13 ارب سے بڑھا کر 17 ارب روپے کیا گیا، جس کا 70% حصہ خواتین کے لیے مخصوص کیا، اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ میٹرک کلاس تک مفت تعلیم اور کتب فراہم کی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ 5 لاکھ نئے بچوں نے تعلیم کا سفر شروع کیا، جو 40,000 نئے اساتذہ کو ریکروٹ کرنے کا ذریعہ بنے۔ ایگزسٹنگ ہیلتھ فیسلٹیز کے بجٹ کو 2.5 ارب سے بڑھا کر 3.5 ارب کیا گیا، جبکہ نئی فیسلٹیز کے لیے 250 ملین سے بڑھا کر 1200 ملین کیا گیا، جس سے پشاور میں کڈنی سینٹر، برن سینٹر اور کارڈیو ویسکولر سینٹر کا آغاز، صوبے کے 24 میں سے 22 اضلاع میں ہاسپٹلز کی اپ گریڈیشن اور تعمیر، 4 نئے میڈیکل کالجز، 1 میڈیکل یونیورسٹی اور 3 ٹیچنگ ہاسپٹلز کا قیام عمل میں لایا گیا، اور ایمرجنسی کے مریضوں کے لیے ادویات کو مفت کر دیا گیا۔ عوام پر نئے ٹیکس امپوز کرنے کے بجائے پراپرٹی ٹیکس میں چھوٹ دی گئی۔ باصلاحیت اسٹریٹ چلڈرن اور بے سہارا خواتین کے لیے 24 اضلاع میں 130 اسکل ڈیولپمنٹ سینٹرز قائم کیے گئے۔ سڑکوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ صوبے کو 23 نئے فلائی اوورز کا تحفہ دیا گیا۔ پولیس کی اصلاحات کے نتیجے میں FIR بغیر سفارش کے لکھوائی جاتی تھی، اور لوگ صوبے میں بغیر کانوائے کے سفر کیا کرتے تھے۔ محدود وسائل، NFC ایوارڈ کی کمی، غیر یقینی ملکی اور بین الاقوامی صورتحال کے باوجود MMA حکومت کی عوام کے فلاح و بہبود کے لیے کارکردگی تاریخ کا وہ روشن باب ہے جس کی مثال پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں نہیں ملتی۔